لوی بخونکی او مهربان خدای پنامه قدر منو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره له یک څخه خبر ته خره خلاصت. قدر منو لیدونکو په سر کې هم پام وکړی د تازه خبر نورو جزئیاتو ته. په غزنی ولایت کې د ولایتي بیارغونې ډلې ودانۍ ته نږدې د برید کوونکو او امنیتي ځواکونو ترمنځ نښته تر اوسه هم دوام لري. عیني شاهدان وایي چې برید کوونکو د چاودېدونکو توکو ډک ټانکر ته د دغې ودانۍ په خوا کې چاودنه ورکړې او وروسته یې پر دغې ودانۍ برید کړی. د غزنی امنیه قمندان د پیښې پخلی کوي خو د اوښتو مرګ ژوبلې په اړه څه نه وایي. اوس هم زموږ همکار فرید احمد عمری د ټلیفون په کرښه دی او نور جزئیات به له هغه څخه واخلو. ښاغلی عمری زما غږ اورئ؟ مهرباني وکړئ د پیښې په اړه نور جزئیات څه شی دي موږ او لیدونکو سره یې شریک کړئ. در نزدیکی ساختمان گروه بازسازی ولایتی اطلاعاتی هستی انفجار میشه طرفات دقیقستان بانوم پس از آن و تعقیب این انفجار نیرومند بیش از ده تن از مهاجمان مسلح مخالفان مسلح دولت داخل اطلاعاتی هستی میشن و هنوز هم درگیری بین نیروهای امنیتی افغان و خارجی و همچنان همین مهاجمان اطلاعاتی ادامه دارند و بر اساس گزارش ها و گفته های شاهدهای عینی تلفات از افراد موکی هم میرسده که از جمله یک مقام که اونا بطاعت این سیدی زخمی شدن در شفانه موکی بوده از وزنی انتخاب زده شده و همتنا صدای سایر مزویل هم در چهار اساس سیاسی جزمی شدیده میشه از اساس زنی سایر مزویل یکی سانه های مسکنی ها به صحبت کرده و سفید شده کاملا. عمری صاحب په دې پیښه کې څو کسانو برید کړی دی او پولیسو په دې اړه د مرګ ژوبلې په اړه څه ویلي دي؟ از تحقیق دقیق کارون و مقام های امنیتی چیز نگفتن اما گزارش های تایید نشده می رسانه که بیش از ده تن در حدود 15 تن از مهاجمان مسلح داخل دانستن که داخل سیاسی رزمی شدن و هنوز هم درگیری ادامه داره اما جزئیات دقیق تا هنوز معلوم نیست. چهار طرف سیاسی رزمی تا هنوز محاصره تا سر نیروهای خارجی به داخلی اما گزارش ها تقریبا بیش از در حدود سیمپنگ را بر کلتن کشتا و زخمی شد از افراد مکی بمترن افراد که مربوط به سیاسی رزمی نظامی ریشن اما این گزارش ها دقیق نیست و تایید نشد به طرف محکمه امنیتی. عمری صاحب اوس په سیمه کې وضعیت څنګه دی او آیا تر اوسه پورې د دغه برید مسؤلیت کومې ډلې پر غاړه اخیستی او که نه؟ تا حالا بدون اعتبار فرد کوه مسئولیت حمله نازمی تا حالوز نگرفته اما وضعیت در چهار اساس غیر سیاسی غیر نرمال است و سیاسی رسمی طرف نیروهای داخلی و خارجی مسلح محاصره شده و نیز درگیریها ادامه داره وضعیت غیر نرمال است. عمری صاحب لطاسونه مننه. قدر مون لیدونکو زمونږ آزاد خبریال فرید احمد عمری د ټلیفون په لیکه کې او په غزنی کې د شوی برید په اړه مونږ ته وروستي جزئیات وړاندې کړل. په دې اړه به نور جزئیات هم وروسته وړاندې شي. اوس هم راځو د نورو خبرونو پر لوري. پاکستان ویلی طالبان به مجبور کړی چې خپله استازولي له قطر څخه ترکیه او یا هم سعودي عربستان ته ولیږدوي. د پاکستان د لومړي وزیر سلاکار سرتاج عزیز ټینګار کړی چې د افغانستان د سولې د عالي شورا او د طالبانو ترمنځ به د سولې د خبرو لپاره زمینه مساعده کړي. له دې ټولو سره سره ولسمشرۍ ماڼۍ هیله څرګندوي چې د شوو پرېکړو د عملي کولو په برخه کې پاکستان باید عملي ګامونه پورته کړي. خو د یادونې ده چې ولسمشرۍ ماڼۍ د ولسمشر حامد کرزی د سفر د پریکړو په اړه څه نه دی ویلي. ټاکل شوی وه چې ولسمشر حامد کرزی شپږ ساعته په پاکستان کې وي خو دغه وخت د دوه ورځو لپاره تمدید شو. په لومړۍ ورځو کې ټولې خبرې د تړلو دروازو تر شا له پاکستاني چارواکو سره ترسره شوې. هغه سفر چې په ظاهره د سولې خبرې د طالب بندیانو خوشي کول او د امنیت ټینګول وو
خو د حکومت ځینې مخالفې سیاسي ډلې ټینګار کوي چې پاکستان له افغانستان څخه شپږ مهمې غوښتنې لري چې پکې له امریکا سره د امنیتي تړون نه لاسلیک کول، په کابل کې د هند د نفوذ مخنیوی، د قانونو په رایستلو کې پاکستان ته ونډه ورکول، له پاکستان سره د افغانستان د اوبو د تړونونو لاسلیک کول، او پاکستان له خوا د افغان ځواکونو یو پر درېیمې ته روزنه ورکول په دغو غوښتنو کې شامل دي. امو سال 2011 که مذاکرات سقوط کرد، دلیلشی بود که دولت افغانستان این خواسته ها را نوع توهین و مداخله مستقیم می شمرد و در او راهیه فکر نمی کنم که چی در جامعه افغانستان و چی در دولت افغانستان کدام تغییر آمده باشه که ما اگر نطاف غیر منطقی نشان بده. د رپورټونو له مخې وروسته له هغې چې پاکستاني چارواکو د ملا عبدالغني برادر د خوشي کولو په برخه کې د ولسمشر حامد کرزي غوښتنه رد کړه، او پاکستاني چارواکو په دې برخه کې ولسمشر حامد کرزي ټینګار رد کړ او ټینګار یې وکړ چې د خبرو دوام باید د طالب بندیانو د خوشي کولو په شرط نه وي، خو په پایله کې دغه خبرې له لفظي مشاجرې او بې پایلې پای ته ورسېدې. بل پلو د پاکستان اکسپرس ټریبیون د یوه پاکستاني چارواکي له قوله لیکي چې نواز شریف له ولسمشر حامد کرزي سره د لیدنې پر مهال ټینګار کړی چې طالبان به پر دې ډاډمن کړي څو خپل دفتر له قطر څخه عربستان او یا هم ترکیې ته ولېږدوي څو د افغانستان له حکومت سره په مستقیم ډول خبرې وشي. په همدې حال کې د پاکستان د لومړي وزیر سلاحکار سرتاج عزیز دا ډول لیدلوري لري. د پاکستان حکومت هڅه کوي څو طالبان د افغانستان د سولې له عالي شورا سره خبرو ته وهڅوي. ارګ په دې برخه کې هیله څرګنده کړې چې د پاکستان د حکومت پریکړې به دا ځلې عملي شي. نقش پاکستان همواره ما گفتیم که کلیدیست، باز روی از این موضوع تاکید میکنیم به دلیل از اینکه رهبران طالبان، رهبران مخالفین مسئله دولت در خاک پاکستان هستند و پاکستان یقینن که میتونه که زمینه مذاکرات فراهم بسازه و فشار را وارد کنه با بالای مخالفین مسئله تا باشه که در نتیجهش مخالفین مسئله حاضر شوند به میز مذاکره با شورای صلح افغانستان. ټاکل شوی چې د پاکستان لومړی وزیر محمد نواز شریف په راتلونکي کې د ولسمشر حامد کرزي په بله بلنه افغانستان ته راشي، سره له دې چې اسلام آباد دا ځل هم د پاکستان امنیت او پرمختګ په افغانستان کې د سولې له ټینګولو سره په تړاو کې بولي او په افغانستان کې د سولې په خبرو کې په مرستې ټینګار کوي او ډاډ یې څرګند کړی چې د افغانستان د ثبات په برخه کې هم مرسته کوي. خو ډیر خلک بیا د پاکستان دا ډول ژمنې تیرو ژمنو ته په پام سره عملي نه بولي. په ډله ییز ډول د افغانستان د شنه بهیر د لسګونو غړو لخوا د رایو ورکولو د کارتونو اخیستل، او د ولسمشریزې ماڼۍ له لورې د غزنفر ګروپ د نفتي توکو د ټولو چانخونو مهر لاک. د جمعیت اسلامی، ملی جنبش، د اسلامی وحدت، ملی ائتلاف او د افغانستان د ملی جبهه ترمنځ به سبا ټاکنیز اتحاد اعلام شي. عطا محمد نور، محمد محقق او ډاکټر عبدالله عبدالله د دغه ټاکنیز اتحاد د جوړېدو موخه په ټاکنو کې د درغلیو د مخنیوي او د یوه واحد نومان پیژندل بولي. خو د دغه اتحاد د جوړېدو په اړه د زلمی خلیلزاد، قیوم کرزی او علی احمد جلالی نظر تر اوسه روښانه شوی نه ده. بل پلو مارشال فهیم او زلمی خلیلزاد بیانن د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو په اړه سره ولیدل، خو د دغه لیدنې جزئیات روښانه شوی نه دي. په دغو شپو ورځو کې په راتلونکي حکومت کې د ولسمشریزو څوکۍ د ترلاسه کولو لپاره بسونه زیات شوي. نن مارشال محمد قسیم فهیم او زلمی خلیلزاد د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو د ترسره کولو په اړه خبرې کړې، خو جزئیات یې د رسنیو په واک کې نه دي ورکړل شوي. دلته هم د محمد محقق په کور کې یو شمېر سیاسي مشرانو د تړلو دروازو تر شا له دوه ساعته خبرو وروسته اعلان وکړ چې سبا د پنجشنبې په ورځ به د جمعیت اسلامي، جنبش ملي د افغانستان د خلکو د وحدت اسلامي ګوندونو، ملي ائتلاف او ملي جبهې ترمنځ ټاکنیز اتحاد جوړیږي. هر تیم میتونه هر جریانهای سیاسی یک جای شوند و تیم خود معرفی کنند برای انتخابات. خب بعد از او میشه که بعد از ائتلاف باز یک مشوره کلانی در سطح کل جناهای سیاسی افغانستان شود، سر از اینکه یک کاندید مشترک واحد اجماع میکنند یا به دو کاندید یا سه کاندید متفاوت میرند.
خو تروس عده زلمی خلیل زاد قیوم کرزی حنیف اتمر اولی احمد جلالی دری زونه چه ده دغه اتحاد پر لمره یو غندو که یه برخ اخسته و نده روخانه چه دغه کسان با پا دغه اتحاد که چه سبا اعلانیگی برخ اخلی او کنه ویل کیگی چه ده دغه اتحاد لا اعلان وروسته ده یه واحد نمانده مریفی کولو پا برخه که هم پریکره وشی ائتلاف یکی از فیصلهایی که اعلان خواهد شد اما روش بحث شده نمیخوام روی جزئیاتش برم امیست که روی کاندید، روی معاونین، روی تکت، روی سایر مسائل روی گسترش از ائتلاف انتخاباتی امیال فعالانه کار صورت گرفته و کار دوام خواهد کرد بعد از او جلسه هم کار دوام خواهد کرد همین فردایی که تا جلسه داریم شاید مجموعه زیاده بپیوندن به ائتلاف انتخاباتی پو شفاف، آزاد، عادلانه او ټولو سیاسی ډلو ته د منلو وړ ټاکنو تر سره کول او هم د ټاکنو پر مهال په هیواد کې د کړکیچ مخنیوی د دغه ټاکنیز اتحاد موخه بلل شوی. اولویت ثبات افغانستان و بحران شدن افغانستان، یعنی جلوگیری از بحران در افغانستان است. هر کسی خود کاندید میکرد، امی جریان هایی که اجا شده، کاندیدا را نمره میده که کی نمره ای را میگیره که سبب حفظ ثبات در افغانستان و بحران شدن در افغانستان میشه. سره لدې چې په ټاکنو کې له زیاتو کسانو څخه د نوماندانو په توګه یادونه کیږي خو تر اوسه هیڅ یو نوماند په رسمي توګه په ټاکنو کې خپله نوماندي نه ده اعلان کړې. د هلمند ولایت مرکز لښکرګاه کې د امنیه قمندانۍ مخې ته نن غرمه د یو ځانمرګي برید له امله څلور تنه وژل شوي او پنځه نور ټپیان دي. د هلمند د امنیه قمندانۍ ویان عمر ځواک یک تلویزیون ته وویل چې د پیښې قربانیان ټول ملکي وګړي دي. نوموړي زیاته کړې چې په ټپیانو کې یو ماشوم او یوه میرمن هم شته. په همدې حال کې یوې امنیتي سرچینې چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل شي وایي چې د برید کوونکي موخه د امریکایي ځواکونو کتار و چې له امله یې یو امریکایي سرتیری وژل شوی او درې نور ټپیان دي. د هدف یې هم د خارجیانو موټر ګرځولی دی. په دې کې موږ د ملکیانو کسانو شمیر چې زخمیان دي او تلفات لري څلور نفره موږ شهیدان لرو چې په هغه کې یوه میرمن او یو ماشوم شامل دي او پنځلس نور زخمیان لرو چې په زخمیانو کې یولس تنه شفاخانې ته را انتقال شوي دي او څلور تنه نور سرسرکوي زخمیان. د برېټانیا د نړیوالې پراختیایي ادارې مشر مارک ایزن وایي چې په افغانستان کې د سیاسي پریکړو په برخه کې د ښځو د ونډې کمرنګي روانې ټاکنې به له ستونزو سره مخ کړي. نوموړی د افغانستان د سیاسي بدلون لپاره روان 2014 میلادي کال مهم بولي او ټینګار کوي چې په روانو ټاکنو کې د ښځو رول کولی شي چې اندېښنې کمې کړي. ایزن همداراز وایي چې په دغو ټاکنو کې د ښځو د ګډون لپاره یې نوي پروګرامونه پیل کړي دي. په همدې حال کې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مشر خبرداری ورکوي چې په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې د ښځو کمرنګه ګډون به د هیواد راتلونکی حکومت له پوښتنې سره مخ کړي. ټاکنې په داسې کال کې چې کابل څو مهمې سیاسي پیښې ازمایي خو دغه بهیر په هیواد کې له نورو سیاسي پیښو څخه د نړۍ ډېر پام ځان ته اړولی. ورځ تر بلې د دغه کال په رانږدې کېدو سره د امنیت له څرنګوالي په ټاکنو کې له درغلیو او په دغه بهیر کې د خلکو د لږ ګډون له امله اندېښنې زیاتېږي. له دې سره په ټاکنو کې د میرمنو له کارتونو څخه ناوړه ګټنه او په دغه بهیر کې د دوی لږ ګډون د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسیون له نویو اندېښنو څخه دي. اشتراک مردم به حضور گسترده آنها پای صندوق رایدهی عنصر تعیین کننده برای ثبات و مشروعیت حکومت و دولت بعدی است. نو هیله مندیم چې امنیتي ارګانونه د قانون په اساس باندې باید د افغانستان خلکو ته په یو شان باندې په یو شکل باندې لاسرسی د دی برابر کی، امنیت تامین کی، د کاندید صاحبانو امنیت تامین کی، د هغو فعالانو امنیت تامین کی چې په دې برخه کې کار کوي. دغه کمیسیون ټینګار کوي چې په راتلونکو ټاکنو کې به د میرمنو د لږ ګډون له امله د نوي حکومت مشروعیت تر پوښتنې لاندې راشي. خو ویشا فاونډیشن د برېټانیا د نړیوالې پراختیایي ادارې په ملاتړ هڅه کوي څو په ټاکنو کې د میرمنو د لږ ګډون په اړه اندېښنو ته هیله منونکی ځواب ورکړي. دغه اداره په سیاسي برخو او د ټاکنو په بهیر کې د میرمنو د ګډون لپاره غواړي یوه درې کلنه پروژه پیل کړي. د دغه پروژې موخه دا ده څو میرمنې وکولی شي په راتلونکو ټاکنو او سیاسي بهیرونو کې برخه واخلي او د تیرو کلونو په پرتله یې شمیر زیات شي. هغه ډول چې میرمنې د دغې ټولنې 55 سلنه برخه جوړوي
په ټولنه کې د میرمنو د ظرفیتونو لوړول په سیاسي بهیرونو کې د دوی ګډون او د دوی پر وړاندې د هر ډول تبعیض څخه مخنیوی د افغانستان په وده کې اساسي ټکی بلل کیږي. همدارنګه دغه پروژه به له علماو څخه ملاتړ وکړي چې په ټاکنو کې د میرمنو د ونډې په اړه خلکو ته معلومات ورکړي. بل پلو د رای ورکولو د مرکزونو د جوړولو او د ټاکنو د امنیت ټینګښت د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسون لپاره ځای پاتې اندېښنو څخه دي. څو ځله کېږي چې دغه کمیسون د هیواد له امنیتي ادارو څخه د راتلونکو ټاکنو د امنیت د ټینګولو په برخه کې ډاډ غواړي، خو په ښکاره ډول د دغو ادارو لخوا هم دغو اندېښنو ته ځواب نه ورکول کېږي. په افغانستان کې د شنه بهیر لسګونو غړو په ډله ییز ډول نن د رایې ورکولو کارتونه ترلاسه کړل. د دغه بهیر مشر وایي چې د ټاکنو ترسره کیدل په هیواد کې د قدرت د انتقال ده، او د دغه ټاکنه یوازینی کار لپاره هیڅ بدیل نشته. امرالله صالح وایي چې د هیواد په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې د خلکو پراخ ګډون به د راتلونکي حکومت د مشروعیت تلوي. له سهار وختي څخه دلته د کابل ښار د لومړۍ ناحیې د رایې ورکولو د نوم ثبتولو د دفتر پر وړاندې په قطر کې ولاړ دي. یوازې 15 تنه په یوه وخت کې کولای شي د رایې ورکولو کارتونه ترلاسه کړي، هغه هم د نرینه له برخې، او باید د رایې ورکولو د کارتونو د ترلاسه کولو لپاره په تمه واوسي. وایي چې په هیواد کې د بدلون، د افغانستان د برخلیک ټاکلو او په ټاکنو کې د ګډون په موخه د خلکو د هڅولو لپاره دلته په ډله ییز ډول راغلي، او خپل شمیر هم نږدې 400 تنه ښیي. باید افغان ها همه دست با دست هم بتیم به صندوق به طرف صندوق های رای بریم که کسی که رئیس جمهوری را انتخاب میکنه مورد نظر ما باشه، دیگه این امور باید انتخاب کنه، رای به مو بتیم. امیدوار هستم که این تشویق باشه برای سایر نیروهای اجتماعی، گروه های اجتماعی جامعه افغانستان، سایر احزاب سیاسی و تمام ملت افغانستان، اینکه بیاین باید کارت رای دهی بگیرن. په راتلونکو ولسمشریز ټاکنو کې د خلکو پراخ ګډون د راتلونکي حکومت د مشروعیت لپاره ډاډ بلل کیږي. د افغانستان د شنه بهیر مشر وایي چې باید له هرې شونې ټاکنې څخه په ټاکنو کې د ګډون په موخه د خلکو د هڅولو لپاره کار واخیستل شي. خواهش میکنیم از تمام جریانهای سیاسی و اجتماعی افغانستان که همچو مراجعه گروهی و کتلوی به دفاتر ثبت نام رای دهندگان انجام بتن تا مردم ما تشویق شوند، و خدای ناخواسته ای تو نشه که سطح اشتراک مردم در انتخابات پایین باشه. ما هر قدر سطح اشتراک بلند ببریم مشروعیت استحکام بیشتر پیدا میکنه. تر نږدې یوې میاشتې پورې به په هیواد کې د رایې ورکولو د کارتونو د ویش مرکزونه وتړل شي، خو تر اوسه د هیواد په 11 ولسوالیو کې دغه مرکزونه نه دي پرانستل شوي، هغه هم د امنیتي ستونزو له امله. د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسیون شمیرې ښیي چې د تیرو دریو میاشتو په ترڅ کې له 15 زرو کسانو څخه زیاتو د رایې ورکولو کارتونه ترلاسه کړي، هغه کچه چې د دغه کمیسیون د تخمین په پرتله ډیره ټیټه ده. خو له دې سره تر اوسه روښانه نه ده چې د هیواد اوسیدونکي به په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې په پراخه توګه ګډون وکړي او که نه. ولسمشری ماڼۍ د غزنفر ګروپ د چانخونو ټول اومه او نیمه اومه نفتي توکي مهرلا کړي دي. د ولسمشر د دویم مرستیال محمد کریم خلیلي د حکم پر بنسټ افغانستان ته د غزنفر ګروپ د هر ډول نفتي توکو واردول د دغه کمپنۍ د څېړنو تر پایه ممنوع دي. د دغه حکم له مخې هغه پلاوی چې د غزنفر ګروپ د چانخونو د فعالیت د ترنګوالي لپاره ګمارل شوي باید تر 14 ورځو پورې خپلې څېړنې ولسمشری ماڼۍ ته وسپاري. د کلیو د پراختیا وزارت او د کابل د نوي ښار د پراختیا د ادارې ترمنځ د همکارۍ هوکړلیک لاسلیک شو. د نوي کابل د خپلواک بورډ مشر هدایت امین ارسلا وایي چې د دغه هوکړلیک په لاسلیک سره به د هغو 4 څلویښتو کلیو د اوسیدونکو د ژوندانه چارې چې د نوي کابل د ماستر پلان پر بنسټ په دی سبز او باریکاب سیمو کې دي ښه شي. په سوریه کې د پوځي لاسوهنې په برخه کې د امریکا د پریکړې پر دوام د فرانسې ولسمشر هم ویلي چې هیواد یې چمتو دی څو هغه کسان چې د سوریې د خلکو پر ضد له کیمیاوي وسلو کار اخلي مجازات کړي. د فرانسې ولسمشر فرانسوا اولاند پرون په پاریس کې د دغه ټکي په څرګندولو سره ویلي چې په دمشق کې په کیمیاوي وسلو سره د خلکو وژل به بې ځوابه نه پرېږدي. په همدې حال کې د برېټانیا لومړي وزیر ډیوید کامرون هم ویلي چې نړۍ باید په سوریه کې د کیمیاوي وسلو د کارونې په برخه کې بې تفاوته پاتې نه شي، خو له دې وړاندې د سوریې دولت له کیمیاوي وسلو څخه کار اخیستل رد کړي وو. قدرمنو لیدونکو دا چې تر دې دمه مو زموږ ملکې وکړه، ډېره زیاته مننه. تر بیا ښې چرخې.